د منځنۍ آسیا اروپایي ټولنې د بهرنیو چارو وزیرانو په اتلسمه غونډه کې د ازبکستان د بهرنیو چارو وزیر د افغانستان د انزوا د مخنیوي غوښتنه وکړله. په دې ناسته کې د ازبکستان دغه جګپوړي غړي وویل چې د سولې او تلپاتې پراختیا پر ګډون پر مهم مسایلو باندې خبرې شوې دي. اخوا نن پرون د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر ویلي دي چې پاکستان په یوازې ځان نسی کولی اسلامي امارات په رسمیت وپیژني او د رسمیت پیژندنې لپاره اجماع ته اړتیا ده. درانو لیدونکو سلامونه، ستړي ماشئ، تاسو تودې خبرې ګورئ. زه فرید الله محمد یم. د نن شپې په بحث کې راسره درانه میلمانه دي د سیاسي چارو شنونکي محمد ناصر حقانی صاحب، همداشان د سیاسي چارو شنونکي قاضي محمد حسن اختیار صاحب او همداشان د سولې د اړیکو ګروپ مشر محمد سنگر امیرزاده صاحب. درنو میلمنو ستړي مسئ. امیرزاده صاحب، پایل بله تاسو څخه وکړو، د ازبکستان د بهرنیو چارو وزیر دغه غوښتنه اسلامي امارات باید انزوا ته ولاړ نه سي یا افغانستان باید انزوا ته ولاړ نه سي، په اوسني وضعیت کې څه بیانوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه خو سلامونه تاسو ته، د تورنیوز ټول لیدونکو ته، قهرمان حقیار صاحب ته، جناب حقانی صاحب ته وړاندې کوم. وعلیکم السلام. د افغانستان په اړه تقریبا د سیمې هیوادونو په کچه هم د نړۍ د هیوادونو په کچه یو اجماع موجود دی. هغه اجماع درې اساسي غوښتنې لري. یو په افغانستان کې ټولګډونه حکومت، دوهم حقوق بشري مسایل ته درناوی، سیاغه کې بیا د ښځو حقونه، تعلیم و تربیه، دې مسایل هم شامل دی. دریم د تروریزم سره مبارزه. البته دا دریم شی څه دی، ډېر په اطلاعاتي او استخباراتي دی، سي هغه بیا خپله اسلامي امارات ورباندې پوهېږي، صحتمند بعضې خبرې دوی سره شریک کېږي، دوی خپله په تماس کې دي، د سي آی اي مرسیال سره د استخباراتو رئیس ناسته او همداسې حتما د سیمې هیوادونو مختلف اجنسیان سره حتما ناستې موجود دی. زه په هغه باندې نه غږېږم، اما مسله دا ده چې اما پوهان باید، اوسنۍ مشران باید یو پلا باید له سره کتنه وکړي په خپل کړنو باندې، چې دغه تقریبا څه کم اتلس میاشت شاوخوا ته څه دوی کوم کړنې ترسره کړی، اما په ان فکر کوم چې دا لاره نور تر یو حده ښه وو، اوس نور باید پالیسیانو ته باید توجه وشي چې دا لاره نور د تک نه دی. که غواړو سې هیواد یو خو اسلامي امارت یو فکر د یو حکومت په شکل یو ټول افغانان باید موږ هم د اوس انزوا خو ته باید لاړ نسو. تقریبا انزوا نو څه شي کېدی سي، مثلا موږ نظام رسمیت نه لري، موږ پاسپورت حیثیت نه لري، موږ عزت تر پخو لاندې دی، موږ تقریبا په دې نړۍ کې تر اوسه په کابل کې یا په افغانستان کې فقط ګروګان پاتې یو، هدف مې د حکومت له خوا نه، یعنی موږ چې وغواړو چې یو چیرته سفر وکړو ډیر په سختي، حتی د نږدې هیوادونو ته سفر نشو کولی، لکه پاکستان، ایران، تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان خو پرېږده، سه دوی هم موږ سره همسایګان دي، سه داسې چې دوی هیواد ته دننه سو تقریبا کېدی سي دېرش دقیقې وخت وانخلي، اما په هغه په مساحت لحاظ باندې په اوس نو که فکر وکړو سې نو انزوا یعنی موږ په انزوا کې یو، تقریبا انزوا خواته بیخي زه وایم چې قهقرا خواته باید لاړ نه سو، انزوا کې قرار لرو. ولې ما په آن یو ښه زیری به دا کېدی سي چې نړۍ هیوادونه په څنګ کې بیا د سیمې هیوادونه بیا موږ همسایګان ټول د افغانستان په سوله کې اجماع لري. یعنی دا اتلس میاشتې څوک داسې نه ګوري ظاهري او باطني په اصطلاح چې دوی امادګي ورته لري د یو نوی په اصطلاح کړکېچ لپاره، اما اوس خو د سولې غږ کې، د خبرو اترو غږ کې، د ډیالوګ غږ کې او عملا د هیڅ جنانه په نظامي ډګر کې ملاتړ نه کوي، دا په خپل یو زیری دی. ولې کوم شی سي دلته مشران ناست دي؟ زه وایم سي افغانستان یو داسې یو هیواد دی سي متاسفانه موږ په څلوېښت جګړه ییز حالت کې ژوند تیر کړی، دلته د جګړې پوتنشیل بیخي ډیر دی، نو همیشه چانسونه دوامدار نه وي.
یعنی دغه چانس چې اوس د سول د افغانستان په سول کې د ثبات په ټینګښت کې موجود دی چې نړۍ وړاندې کې خبرو ګوري د جو بایدن په یونیورسیا پالیسی کې داسې یو شی راغی چې د جمهوریت په وخت کې هم نه و هلته دا اوس په یو شکل یو شین څراغ و امارت اسلامي ته سي یعنی موږ دغه نو وروسته تاسو ګورئ د کابل په هوایي حریم کې یا د افغانستان په حریم کې ډېر کم هغه ګرځي یعنی موږ دغه فرصت سي و د سولې په د مذاکراتو د ثبات په هغه کې دی په خبرو کې مثلا دوی وړاندې کوي دا همیشه نه دی اضافه غواړم چې دا خبرې سره راټول کړم کیدای شي داسې وضعیت خواته ورشو دا فرصت بیا کیدای شي لاسه ورشي راځئ چې یو پلا په خپل پالیسیانو باندې باید له سره کتنه وکړو چې افغانستان نور قهقرا خواته لاړ نه شي کوره بد حقیقت صاحب همدغه مسله کې پاتې کیږو د ازبکستان د بهرنیو چارو وزیر وایي چې باید اجازه ورنکړل شي چې د افغانستان حکومت یا افغانستان انزوا ته ولاړ شي بسم الله الرحمن الرحیم محمدی صاحب د افغانستان د انزوا دوه اړخه دي یو په کور دننه د انزوا شرایط او پوتنشیل او اوسنی وضعیت یو د نړیوال یا نړیوال اړخ یې د نړۍ په کچه باندې دا باید ومنو چې افغانستان اوس تر حده پر په انزوا کې ده دا واقعیتونه دي نه څوک انکار نشي کوی نړۍ په رسمي نه پېژني او هره ورځ تقریبا د افغانستان په اړه باندې یو نړیوال ناسته کیږي او تر اوس پورې دا ناسته کې د امارت ته اکثره په توصیو باندې پای ته رسېږي غوښتنې وي غوښتنې اکثره دوستانه مشورتي غوښتنې وي او تر اوسه پورې هم داسې کوم مهم ګام د امارت په ضد نه دی پورته شوی چې خدای مکړه جدي خطر ترې متوجه وي خو که وضعیت همدغسې وي چې موږ دواړه پخې په یو موضوع کې نه نباسو د نړۍ سره تعامل نه کوو رسمیت راته مهم نه وي او همیش په خپلو خبرو باندې ټینګار کوو نو ګمان کوم د نړۍ اوسنی موقف نه پاتې کیږي تغییر کوي بیا طبیعي خبره چې تغییر به کوي او تغییر به د بد مرغه دا به منفي تغییر وي مثبت تغییر به نه وي اوس ګورئ د نړۍ موقف تر ډېر حده پورې د افغانستان په اړه باندې ډېر بد نه ده د افغانستان دښمنان د افغانان دښمنان د دې خاورې دښمنان همدا اوس هم ګرد ګرځي هر دروازه ټکوي چې که څوک ورته پیسې ورکړي څوک ورته وسمه ورکړي د عمارت په ضد وجنګوي او داسې کسان هم شته چې د هغوی جنګ د هغوی ژوند په جنګ کې د هغوی د جنګ نه تغذیه کیږي هغوی د جنګ نه بغیر چاره نشته حتی داسې کسان هم شته چې د افغانستان نه تجرید شوي دي حتی ترکیه ورته پناه نه ورکوي حتی چې اروپا ته ورځي د دې عمارت دښمنان دي خو دومره منفور دي چې اروپا ته ورځي د هغوی په ضد باندې مظاهرې کیږي خو دغه کسانو ته هم تر اوسه پورې هر دروازه وټه به د امریکا او د اروپا به شمونږ څوک ورته امکانات نه ورکوي د عمارت په ضد نه جنګي او امریکایانو په ډېر ښکاره باندې دغه میاشت مخکې هم دا خبره وکړه د افغانستان دپاره د امریکا شهر دفیر چې موږ د عمارت په ضد باندې هېڅ جنګ نه توجه کوو نه تر شا ودرېږو نه تمینوو او نه سیاسي نه نظامي نه اقتصادي وسله وخت مخالفت نه منو بلې په ټوله کې داسې نه زغمو دا د عمارت دپاره ډېر ښه چانس ده نړۍ نور نړۍ هم نه مني نو په کار دا ده چې موږ د افغانانو دین د افغانانو عناناتو یا د افغانانو د فرهنګ په کتو سره د نړۍ سره معقول منطقي تعامل وکړو او نړۍ دې ته وهڅوو څه ورکو ورته چې څه غواړو باید څه ورکو ورته ګمان کوم د حکومت دپاره دا ښه چانسونه شته دي د نیمه پېړۍ په نیمه پېړۍ کې د یوازینی حکومت ده چې په غونډه افغانستان باندې حاکم ده او په تمام معنی باندې حاکم حاکمیت په دې معنی چې د هم په جغرافیه حاکم ده هم په وضعیت باندې حاکم ده هم نوه سنوه هم په خانو فتشته او نه تر اوسه پورې په کور دننه چا
کوم سیاسي مخالفت کړی ده ځینې ګامونه د حکومت د خوانواغته شو چې هغه تخریر شوونکي وو خو افغانان وزغمن د ښې آیندې په خاطر باندې او په دې خاطر باندې چې خدای مه کړه وضعیت خراب شي. یعنی بستر چمتو دی د یو ملي پخلاینې لپاره؟ بېخي چمتو ده، بستر چمتو ده، نه یوازې چې بستر چمتو ده، هلته ډېره اړتیا ده ورته، اړتیا ده ورته. افغانستان د غونډو افغانانو ګډ کور ده، غونډ پکې حق لري. امې په جوړېدو کې هم په سمسورېدو کې، هم په امتیازاتو کې، هم په وطن ته په خدمت کې، نو د امارت د پاره ډېر ښه چانس ده. او ګور دې ټک د مهم پام چې د امارت دا د چا ځینې مشران چې وایي دا د چا تحفه نه ده، دا د لسګونو زرو ځوانانو په قربانۍ رامنځته شوی ده. دې په افغانستان کې د دې امارت په خاطر باندې هر فرد، هر کورنۍ قرباني ورکړې ده. چا په ټوپک اخیستی ده، که چا ټوپک نه دی اخیستی، د مجاهدینو ته د تحریک کسانو ته ډوډۍ ورکړې ده، نارخونې ورته کړې ده، په زړه کې د اشغانو سره کینه او نفرت پیدا شوی ده. نو مختصر عرض کوم چې هم په کور دننه بستره برابر ده، هم په نړیوالو کچه، او دا فرصت به ځای نه کړو. کوربه حقانی صاحب، همدغه مسله کې پاتې کېږو. د ازبکستان د بهرنیو چارو وزیر وایي چې باید اجازه ورنه کړل شي چې اسلامي امارات یا افغانستان انزوا ته ولاړ شي. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، ترتول وران دي محمدي سيب تاسي أو ده بحث محترم وملمنو وتستاسي محترم وليدون كو تقبل السلام والاحترامات وران ديكم. وعليكم السلام. بعدا كراش ومنغو تاسي وقورو چي دي أوزباكستان دي بحراني وچار وزير أو ياي هم دغسي سورة كل كي دي نور وملكون وبحراني وچار وزيران ياي مشران كد افغانستان پارا باندي یقینا یا د زړه له اخلاص دوی حسن نیت لري، نو دوی ډیر څه کولی شي د افغانستان په بعدونو کې. اول خدا چې همدغه همسایه زموږ ملکونه دي چې تر اوسه پورې د اسلامي امارت له خانه هر قسم تضمین دوی ته ورکړل شوی دی، خو دوی بیا هم په اسلامي امارت باندې هغه قسم اعتماد چې لازم و نه دی کړی. د هغې له جملې څخه یوه موضوع دا ده چې دوی په تجارتي یا اقتصادي معاملو کې د اسلامي امارت سره له اخلاص نه او صداقت نه کار نه دی اخیستی. یعنې د بیلګې په توګه، د بیلګې په توګه موږ تاسو ولیدل چې کله چې اسلامي امارت دلته راغی، حاکم شو، دوی تر ډیره وخته پورې خپل بندرونه بند کړي ول، حتی تر دې حده پورې چې ازبکستان یوه بله هغه دا هم وکوله چې د جمهوریت د وخت هغه لوی مقدار فای هم قرض چې په حکومت باندې وو، هغه په هغې وختو کې پرېښی و. چې کله اسلامي امارت راغی، یعنې اسلامي امارت لا مکمل په پښو باندې نه ودرېدلی، دوی د برق د قطع کېدلو موضوع یاده کړه چې اسلامي امارت غیر مستقیم ته یو لوی فشار لاندې راوسته او لوی پیسې وې هغه. خو دا هغه څه و چې پر مثال دوی غوښتل د هرې لارې په اسلامي امارت باندې یعنې فشارونه وارد کړي. دا چې دوی اوس وایي چې اسلامي امارت باید انزوا حالت ته لاړ نه شي، د اسلامي امارت د انزوا ته بولو په دغه درشل کې زموږ همسایه ملکونه مستقیما دخیل دي، یعنی یو غیر مستقیمی، دوی مستقیما دخیل دي چې یعنی دوی کولی شي د همدغه لکه څنګه چې دوی وایي دی سیمه ایز اجماع رامنځته کړي. سیمه ایز اجماع هغه کس د افغانستان د همسایه ملکونه وي او یا هم د ورسره په خوا کې نور د منطقې د ملکونه وي، او د افغانستان په اړه باندې یو قاطع او پرېکنده خپل تصمیم خپل نظر وړاندې کړي. دوی د دې ته منتظر نه وي چې تو امریکا څه وایي، روسیا څه وایي، چین څه وایي، جاپان څه وایي، یا هم فرانسه څه وایي، نور ملکونه. هغه ملکونه خو په دې ځای کې مستقیما په اشغال کې دخیل ول، شل کاله یې دلته په افغانانو باندې بمونه ورولي دي. دوی که بیا هم د یعنی د اجماع نه هدف دی چې د افغانستان په اړه باندې یعنی یوه داسې اجماع صادره شي چې د انزوا له حالت نه راوګرځول شي، خو همدغه قسم بعضې جلسې کېږي یا بعضې غونډې کېږي، کانفرنسونه کېږي چې د افغانستان د فعلي حاکم نظام امارت د انزوا ته بوتللو فیصلې ورکې کېږي، لکه شرطونه وړاندې کول. افغانستان کې ټول شموله حکومت نشته، او یا اوس فکر کوم ګنګوسي روانې دي چې د بون غونډې دویم کانفرنس جوړېږي یا څنګه کېږي څنګه کېږي. دا مستقیما د فشار یعنی واردولو او یا د انزوا تبولو حالت تبول کېږي، او یا هم د اسلامي امارت هغه حیثیت چې اوس یې په سیمه ییزه او نړیواله یا په داخلي کچه باندې ترلاسه کړی دی، د هغې د داغداره کولو لپاره دا شیان ترسره کېږي چې په دې کې مستقیما که ازبکستان یا نور زموږ همسایه ملکونه دوی دخیل دي. د دوی هغه اخلاصانه دغه رقم خبرې موږ هغه وخت منلی شو چې دوی مستقیما خپله لکه څنګه چې د انزوا ته بوتللو په حالت کې داخل دي، همدغسې د انزوا نه د ایستلو په حالت کې هم مستقیما دوی لاړ شي. دوی دوی کولی شي د افغانستان اسلامي امارت له نږدې، یعنی لکه څنګه چې دوی ګوري امریکا یعنی د غربي ملکونه نشي کتلی، څومره دوی زموږ همسایګان دي،
زمونږ د اوس ډیری یعنی افغانان یا درته وایم یعنی په هغې ځایو کې د مسافر و یا د مهاجرو په حیث باندې د تحول په وخت کې لاړل، د هغې هغه حالت او وضعیت او په افغانستان کې حالت او وضعیت له نږدې دوی څړلی شي. سون د دوی سفارتونه هم دلته خلاص دي په دې ځای کې او هغلته هم د افغانستان سفارتونو ته اجازه ورکړې ده. دوی کولی شي چې د افغانستان د فعلي وضعیت په اړه باندې مستقیما یو قاطع فیصله حد اقل دغې چې هر قسم تعاملاتو ته دوی روان شي. وادونه دومره توانایي لري یا د دومره د بل چا د اثر خبره هم دغه ده چې دوی د بل په اصطلاح دوی د روس او یا هم د امریکې په ډول ته ګډه کوي، ځکه دوی خپله مستعمره دي، د دوی ژوند خپله توفیلي دی، توفیلي غوندې ژوند لري دوی. همدا اوس په ازبکستان یا زمونږ په همدغسې نورو شمالي همسایه ملکونو کې مونږ او تاسې ګورو چې هغلته د چا پوځیان دي یا د چا له خانه د هغې اکمال کیږي، هغه که په د حکومت په سویه باندې وي او یا هم همدغسې په نورو اقتصادي په اصطلاح باندې لحاظونو باندې، خو مستقیما یې مونږ ګورو. دوی مستقیما یا امریکې ته ګوري، امریکې ته سترګې نیولې دي او یا روسیې ته سترګې نیولې دي. روسیه خو مونږ او تاسو په دې باندې پوهیږو چې روسیه دلته د خپلې ملي منافعو لپاره کله چې په دې باندې پوه شي چې دلته امریکا یعنی د ځان لپاره ځای پیدا کړ، نو روسیه شاته کیږي. او که پوه شي چې روسیه د میدان نه وتلې ده، روسیه په افغانستان په جغرافیه کې یا د افغانستان فعلي سیاست کې مداخله نه کوي یا هم داخله نه ده، بیا روسیا رانږدې کېږي. کوربت امیر زاده صاحب، په همدغه ناسته کې د اروپایي ټولنې د بهرني سیاست مسؤول وویل چې په افغانستان کې د ښځو نجونو وضعیت د اندېښنې وړ دی. څه ډول د اندېښنې وړ دی؟ تکراري خبرې دي د قیار صاحب او حقاني صاحب په اجازه. نو اندېښنه خیر څه شته وایي؟ تقریبا 2 احکام او فرامین دي چې د ښځو په مقابله کې روان دي، نو مکاتب ته نه ځي. مشخص په پوهنتونونو کې آخري ځل چې هغه و دا 2 میاشتو کې د کانکور په ازموینه کې هم ځانګړی اول داسې و چې مثلا اوازه، دوی فکر وکړ چې مثلا یو اوازه دی، نه په رسمیاتو کې موکتل تقریبا همسې مشخص 15 ګانو ته یعنی هغه شوی و، خزینه طبقه ورته ټارګټ شوی و چې باید دغه مسایل ته باید لاسوهنه ونه کړي. آخري مسله د پارکونو مسله دی، یعنی ګوري ټول په د ښځو د حضور په موضوع باندې څرخیږي. د دغه کرونو په ارتباط باندې تقریبا 100 پارکونه په کابل کې سقوط سره مواجه شو. دوی خپل هغه پارک وتړل، کورنۍ اجازه نه درلود کړ چې هلته ټول مسایل سي امربالمعروف ورته ویل، دوی پلي کړی ول. یعنی هدف مې د آخري فیصله و د ښځو په ارتباط یو بیلګې دی. موږ زه وایم چې موږ ولې خپله پرېکړه نه کوو، یو په لاس یې خپل ملت سره څنګه سي باید ژوند وکړو. بعض مسایل سلیقوي برخوردونه دی. دلته کابل دی، کابل کې بیا هغه مهم مشران دلته موجود دی، دوی سر په ټول مسایلو باندې سر خلاصیږي. دوی هم سیاسي مشران دي هم نظامي مشران دي، ځکه چې په دې 40 کاله نظامي او سیاسي حضور کې دوی فعاله ونډه درلود. ټول مسایل کې دوی پوهیږي. اما تاسو یو فکر وکړئ چې د کابل نه چې بیرون ځئ، زه خو ولایت سره سر کار لرم، هلته بیا نور سلیقوي برخوردونه دی. زه بیا عرض چا ته ورسوم؟ هر سر خپل خیال دی، باز ساحو کې نه وایم ټولو کې، یعنی د قانونیت نشتون د لپاره ګرچې پلان روان دی، سیاسي قانون باندې امارت وایي چې کار هم شروع کړی، نو هدف دا دی چې دا د ښځو په مسایلو باندې موږ خپل د خزینه طبقه څه پرېږدو. زه په خپله دا وایم چې ټول افغانان غیر له طالبان، زه ډېر افه غواړم، په خپل اساسي حقونو باندې نه پوهیږي. زه دا وایم چې یو ژوند کول دی چې سړی همدلته فقط نفس وباسي یا غواړي چې نور مسایل نه، زه د یو مهاجر په صفت دلته باید ژوند وکړم که د یو خپل د حقوق نه باید استفاده وکړم؟ یما سیاسي حقوق، اقتصادي حقوق، د کار، د سیاست، د مدني فعالیتونو، د رسنۍ، دا ټول باید په یو چوکاټ کې سره تعریف شي. اساسي قانون باندې کار روان دی، دا تشه ممکن ډکه شي؟ خو زه ورته امید لرم چې ګورو چې څه کیږي. پاتې شو د اساسي قانون، اوس مخکې د وخت نه باید دا خبره باید وکړو، دا مخکې له وخته نه دی. یو و اساسي قانون چې د ټول ملت پورې تړاو لري، هغه باید طبعا یو حکومت هغه جوړوي، تصویر
هغه مسوبه نه هغه مسوده ترتیبی ملت ته وړاندې کړي. زما وړاندیز دا دی که امارات غواړي چې دا اساسي قانون چې اوس خبرې روزمره کېږي که تنها فقط د یو فرمان د یو څو کسه افه غواړم ملا صاحبانو په واسطه دا توشی سي، دا به یو ظلم وي، دا به یو تحمیل وي، اما بلاخره دا ثبات ته زمینه نه برابروي. کوربت مننه، بیا درته راځم. حقیقت صاحب، بل طرف د هند د بهرنیو چارو وزارت استازي په ملګرو ملتونو کې یو غیر رسمي غونډه کې د افغانستان له وضعیت څخه اندېښنه څرګنده کړې. د هغه درې مسایل چې امیرزاده صاحب مخکې ورته اشاره وکړه، یو یې هم ترهګري او ترهګریز فعالیتونو څخه اندېښنې دي. هند څنګه دا مسله راپورته کړې؟ ګورې، ځینې هېوادونه په زور هم افغانستان ته تون جوړوي هم ځان ته. پکار دا و چې هند افغانستان سره ډېرې ګرمې دوستانه اړیکه جوړې کړې وای، ځکه ډېر ښه فرصت ورته برابر ده، ډېر ښه امکانات برابر ده، ورته بستر ورته برابر ده. هند د پاکستان رقیب هیواد ده او دا یو واقعیت ده. دین هیڅ سترګې ډېر نه شي پټوي چې په افغانستان کې او د پاکستان په نسبت یو کرکه موجوده ده. په دا کرکه فردین ده، ملي کرکه ده، د افغانستان په سطح باندې کرکه ده. او په ډېر مواردو کې پاکستان افغانان هند ته متهموي. په پاکستانیان خصوصا پېښوریان به موټر ته وخته، غږ به کړه چې هندوان څوک دي، افغان ته به د هندو نسبت کوه، ځکه دی به هند ته منصوبه وه. داسې تاثره چې افغانستان د هند سره نږدې ده او د هند پروژې په افغانستان کې د پاکستان په ضد تطبیقېږي. خو موږ تاسو ګورو چې د بده مرغه دده کې هېڅ هم نه و. نو د افغانستان د هند ته کوم خطر متوجه شوی ده؟ آیا په دې ځای کې د کشمیر مجاهدین دي، د دې ځای هند ته تورستان تللي دي، دې ځای کې د هند په ضد باندې کومه طرحه جوړه شوې ده، کوم برید تطبیق شوی ده، د هند دښمنان دي، څوک په دې ځای کې دي؟ هندیان که واقعا سیاست مداره وای، واقعا په خبره پوهېدی، په سیاست باندې پوهېدی، نو دوی اوس امارت په زور د پاکستان غېږ کې تور ټینګ وهي، په زور پاکستان ته منسوبې ده. تر هغه کې واقعیت داسې نه ده. ما درته وویل چې څومره چې موږ افغانان پاکستان ځورونیو کړونیو ده، اوس هم څومره کړي، اوس هم څومره دردي ده، اوس څومره بد وضعیت راسره کړي دي. افغانان د مجبوریت نه چې ده اوس پاکستان څومره استفاده کوي، دا په تاریخ کې داسې نه وو. نو هند باید دا خبرې ونه کړي، په زور دا د دښمنان ډېر نه کړي. دومره چې د خبرم امارت ډېر کوښښ وکړه چې د هند سره دا نږدې کړي، مناسبت ډېر ښه شوي هم دي. او ممکن به د هند سفارت په افغانستان کې په تمامه معنا پرانیستنه شي. نو دغه اندېښنې بیا دا دوستانه اندېښنې نه دي. که واقعا دغه ځای کې کوم ثبوت وي چې په افغانستان کې د هند په ضد باندې کوم کار کېږي، وړاندې دي کړي، نړۍ ته دې وړاندې کړي، افغان حکومت ته دې وړاندې کړي، په څرګندې دې ووایي. او که نه په تیاری کې غونډاري واروم یا د نورو په افهاتو په سطح، یعنې فکر کوئ چې هند همدا کار کوي؟ ما درته وایم، هېڅ داسې ثبوت نشته دا چې په افغانستان کې د هند په ضد باندې کوم کار شوی وي. هېڅ داسې نه ثبوت شته، نه طرحه شته، نه ذهنیت شته. څومره چې د افغان په توګه زه خبرې کوم، داسې څه نشته ده. نو هند وغه په زور باندې ځان ته دښمن جوړ کړي، وغه پاکستان د هند غېږې ته غورځي. همدا اوس تاسې د پاکستان د بهرنیو چارو د وزیر په خبرو باندې تبصره وکړه. راځم درته، پاکستان د بهرنیو چارو وزیر خبرو ته راځم. حقانی صاحب، همدغه مسله کې د ښځو او نجونو د وضعیت په اړه باندې هم اندېښنه همدغه د اروپایي د ټولنې او د دې ترڅنګ د مرکزي اسیا د هېوادونو ته په ناسته کې ښودل شوی دی چې په افغانستان کې د ښځو او نجونو وضعیت خراب بلل شوی. محمدی صاحب، امیرزاده صاحب هم دې خبرو ته اشاره وکړه. اکثریت هغه مسایل چې هغه تکراراً تقریبا د یو نیم کال کې زیات مطرح شوي دي، او لکه څونه چې څېړل کېږي او یا هم تر مطالعې لاندې نیول کېږي، غرب په افغانستان کې بغیر د ښځو د حقوق نه بل حقوق نه پیژني. اصلا که موږ تاسو دې ته وګورو، اسلامي مرچ کوم قوانین وضع کوي، دا دوه دېرش مادې یا فرمانونه یا فرامین چې د امیرالمومنین لخوا صادر شوي، که چیرته دا د شرع سره په ټکر کې وي، د اسلامي قوانینو او د افغاني عناناتو سره په ټکر کې، نو بیا خو په افغانانو باندې دې منل واجب نه دي. دا شرعي مسأله ده. لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق. که چیرته د الله د قوانینو سره، د الهي قوانینو سره، د اسلامي قوانینو سره، د افغاني عناناتو سره په ټکر کې،
په هیڅ چا باندې د دې اطاعت واجب نه دی، نه دی منی. خو که چیرته داسې وي چې دا د اسلامي او د قوانینو او د افغاني عناناتو سره په ټکر کې نه وي، نو بیا خو یې منل په موږ او تاسو باندې واجب دی. همدلته په همدې تودو خبرو کې یو بحث وشو چې مثلا ځینې ښځینه د زړه تکلیف لري، هغې ته ډاکټر توصیه کړې ده چې پارک ته ولاړه. راځه محمدي صاحب، اوس همدې خبرې ته چې آیا مونږ یا زمونږ خویندې میندې په افغانستان کې یا په دغه جغرافیه کې د اسیرانو په قسم باندې ژوند وکړي، یوازې یعنی په کور کېني، د تعلیم نه محرومه، د فارک او دغه تفریح نه محرومه، یا د نورو شیانو نه محرومه، کوم چې دی وایي نه، هیڅ کله نه. همدغه نه وروسته دمه لرو تر دمې وروسته په ډېرې بخانې سره درانو لیدونکو اوس هم لنډه دمه لرو. درانو لیدونکو بیا هم خره غلاس تاو دی خبر خبرونه دوام لري. اخانی سی محترم میرا محمدی صاحب، رازم دی خبر ته چی کچیر ته مونږ تاسو وګورو اسلامي امارات چې دغه قوانین یا فرامین وضع کوي، د دې لپاره هم داسې نه ده چې دا به تر اخیره هم دغه صفات شي. په دې اړه باندې به د داخلي په داخلي سطحه د علماو ترمنځ د اساسي قانون په جوړولو کې اجماع رامنځته کیږي چې آیا ښځه کولی شي فارکونو ته لاړه شي، ښځه کولی شي پر مثال چې یعنی د تفریح لپاره ضرورت لري، چون انسان دی. لکه تاسو چې یادولی وکولی یوه ښځه به پر مثال تکلیف لري، ډاکټر به ورته پر مثال دا مشوره ورکړې وي چې د دې زړه تنګوالي نه وساتل شي. نو انسان هغه وخت د زړه تنګوالي نه ساتل کېدلی شي چې هغه یعنی په یو ځای کې قید نه شي، په هغې حالت کې بهتره ساتل کېدلی شي. نو په دې اړه باندې په اساسي قانون کې واضح موږ تاسو ولیدل چې اسلامي امارت تر اوسه پورې د ښځو د تعلیم په اړه باندې مخالفت نه دی کړی، نه د تعلیم، نه د تحصیل، او نه هم د تخصصي بره مسایلو په اړه باندې، یعنی تعلیمي د ورزشګاهو په اړه باندې تر اوسه پورې مخالفت نه و کړی. البته د موقت دپاره یې ورته قوانین وضع کړي دي چې په حجاب کې باید وي او وختونه یې محدود وي، یعنی وخت ورته معین کړل شوی وي. داسې نه وي چې پر مثال بعض ځایونو کې مشکلات شاید وي، موږ او تاسو په دې باندې پوهیږو. داسې نه یو چې بعضې قضاوتونه نه باید حقایق پټ کړو د خپلې جامې، او نه باید د خپل حکومت یا د دولت په نفع باندې موږ دروغ ووایو. دروغ موږ او تاسو نه وایو. او بعضې دغسې نور مسایل شته دي، لکه څنګه چې د پارکونو په اړه باندې د امر بالمعروف ویاندوی خبره دا کړې وه چې پر مثال موږ د یو نیم کال د ډېرو لارو نه ورته استفاده وکړو، خو متاسفانه هغه زموږ قوانین یا فرامین عملي نه شول. نو په دې لحاظ باندې موږ د موقت لپاره بند کړل. خو دا چې اسلامي امارت به آیا دا تل تر تله بند کړي د همیش لپاره، نه، هېڅکله نه. چون په دې لحاظ باندې موږ پوهیږو، هر عاقل او د سالم عقل لرونکی په دې باندې پوهیږي چې هر انسان، هغه که نر ده او که ښځه ده، که ماشوم ده، که لوی ده، که هر څوک دی، هغه حقوق لري. هغه که اجتماعي حقوق وي، فردي حقوق وي، او یا هم د صحت په اړه باندې هر قسم حقوق وي، د هغې نه باید مستفید شي. او اسلامي امارت د ټولو حقوقو ته د دوی باید فابند پاتې شي. مننه کوربات امیرزاده صاحب. بل طرف ته د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر ځینې څرګندونې کړې دي چې تازه ویلي دي چې په یوازې ځان نه سي کولی اسلامي امارت په رسمیت وپېژني، او د رسمیت پېژندنې لپاره یوه اجماع ته اړتیا ده. پرون دا خبره کړې خپل شپږ میاشتنۍ پالیسی سه دوی درلود، دوی نوې حکومت په دې موضوع کې د افغانستان په اړه هم خبرې درلود. بیا هم د پاکستان، د ایران ټول په یو شکل نور نړۍ سره دوی اقتصادي راکړه ورکړه لري، همداسې سیاسي روابط لري، امنیتي قراردادونه لري. نو دوی هم حتماً خپل منفعت نه ګوري چې تنها په رسمیت وپېژني امارت، او دوی حتماً تشویشونه هم لري. زه دا وایم چې هم د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر، هم د هندوستان نماینده، یا په ټوله کې موږ د همسایګان چې دوی کومکونه په دې ولس میاشت چې وګورو بیا هم امریکا ته نه رسیږي. د چین چې زبرځواک دی په یو شکل، امارات یا د طالبانو تحریک چې مخکې د حکومت نه دوی ورباندې متهم وو، چین او روسیې سره ډېر نږدې روابط لري، اما همدغه خلک هم پخه وړاندې نه کړ رسمیاتو ته. بل مسله چې دوی کومکونه تاسو وګورئ د روسان سندقات کې، کله په امریکانو باندې یا کله په د افغانستان په شل کلن جګړه کې،
زه وایم چې د اقل دوی کومکونه چی شي واقع ارسی موږ خپل منفعت نه پیژنو خلک د خپل د منفعت لپاره ډیر کارونه کوي د امریکې په شکل هیواد سي بن سلمان ته یو لار جوړی سي باید مسؤلیت پیدا کی نو موږ باید ډیر مسائل هیر کو هغه تاریخ نه هیرېږي هغه موږ خپل تاریخ ګټل هغه په خپل ځای وي اما موږ خپل ګټې باید وپیژنو چینایان موږ د اجمل رحماني غوندې دومره کومک نه کړ کمپل څه موږ ته کومک کړی وو پسله پسره غرمه کې موږ ته کمپل کومک کړی اوس دا وایم چې دغه د روسیې او دغه لس هیوادونه چې په دې منطقه کې موجود دی د دوی کومکونه تاسو اروپایي اتحادیې او امریکې سره مقایسه کې هېڅ شی دی زه دا وایم چې موږ خپل ګټې باید وپیژنو دا په دې معنا چې موږ یو سیاسي یا بینلی توازن باید وساتو اما خپل ګټې باید هر چیرته ځای موږ باید هماغه خوا سره ښه ډېر اړیکې باید وسو دا زموږ حق دی دا په دې معنا چې هېڅکله د روسانو په مقابل کې د نورو هیوادونو په مقابل کې موږ کرکه باید ونه لرو یعنې دوی په مقابل کې موږ د خاورې نه باید استفاده ونه شي یو خبره آخر کول غواړم چې هغه دا دی چې موږ بیا هغه تکراري خبره چې دا خبرې خو تقریبا اجماع موجود دی په سیمه کې او په نړۍ کې موږ ته څه کول پکار دی چې بیا په نتیجه کې ورباندې باید یو پرېکړه وکړو هغه دا دی چې په دې اتلس میاشت چې موږ کوم لاره کې چې روان یو دا لاره نور د تک نه دی کاربات مانن حقیار صاحب همدغه د پاکستان د بهرنیو چارو د وزیر څرګندونی یعنی فکر کوي دوی د امریکای اشاره ته منتظر دي اجماع امغه امریکا یادوي ګوري پاکستان د امریکا د اشاره پرته هیڅ هم نشي کوي اونې کوي پاکستانیان د افغانستان وثنه وضعیت دا د ځان لپاره یو تنګي چانس ګڼي پاکستان په دې خپلېږي چې په افغانستان کې امنیت راشي اطمینان راشي او خو حکومت رامنځته شي قوي حکومت رامنځته شي په خو درېږي بیا خو د پاکستان سره د افغانانو ډېر حساب ده د ډېرون مردو ورسره ده د قبایلو موضوع ورسره ده د افغانستان د یو د جغرافي قوي برخه دوی غصب کړې ده د موضوع ورسره ده په افغانانو باندې ډېر ظلمونه کړي دي اوس عمر باندې کوي دا حساب ورسره شته ده او دویم دا ده چې پاکستان د پاکستان فکر کوي چې په افغانستان کې د امارات پرتګ سره به د دوی هر خبره امنی کیږي او د به د دوی د حکومت وي بلشم دا سی تقریبا اسلامي امارات متهم او د پاکستان په ملاتړ باندې همدغه متهم وو حکومت په ماغه وخت چې امارات په افغانستان کې حاکم هم نه وو امارات دا ثبت کړی و چې دوی د پاکستان سره جوړ جوړ نه دي دوی د پاکستان په نسبت باندې د امارات په صف کې وکړه نو دغه همیش امارات دا کار کړی و چې پاکستان د افغانستان په سر کردیت و نه خني او نو د پاکستانیانو هغه توقعات چې د امارات نه هغه توقعات پوره نه شو هغه پوه چې افغانان خو جارت څنګه دي دوی خپل ځان متکی خنګ دي دوی مغرور خنګ دي دوی د چا خبره غوږ نه دي دوی موږ اتحاد نه کی به کورنۍ سیاست او بهرنۍ سیاست کې موږ سره مشوره نه کی د موږ خبره ته اهمیت نه راکوي نو دا واجب ده چې رسمیت امارت په رسمیت نه پیژني غواړي په امارت باندې فشار یعنی یو ډار لري د امارت نه قوي ډار او نو غواړي چې په خود لري او تر څنګ دوی امیر د پاکستان تندې ته ګوري د امریکا تندې ته ګوري د امریکا شهر ته ګوري او اوس هم دوی غواړي چې د افغانستان د اوسنۍ وضعیت د افغانستان آینده د امریکا د خوند دوی ته د پروژې په شکل اوس رنشي بیا مغه په خاني په وانسان کې انرژي راشي بنډمې راشو بیا پاکستان دی امریکانا د پروژه وخت په دې کې یا جنگ رهبر کی یا سونګ رهبر کی وزت رهبر کی دغه وجه د چ پاکستان دی امارت په رسمي پیژندو ته زړند خکې کنه خو په کار خدای دا کار کړی وای ځکه ته خبر امارت په دې متهم هم وو او مهمه دا ده چې د هغه په دې فکر هم دي چې موږ بتنه امارت رسمي دی پیژنو نو ممکن د نړۍ د تجرید سره مخ شو ممکن د انزوا سره مخ شو ممکن نړۍ را باندې قیودات کړي دي کورابت حقانی صاحب هم دغه غواړم له تاسو څخه هم وپوښتم پاکستان د څه په لټه کې دی یو طرف ته کله کله د دوستۍ اعلان کوي بل طرف ته چې نړیوال سټیج پیدا کړي افغانانو اسلامي امارات تورنوي بل طرف ته وایي چې د رسمیت لپاره اجماع ته ضرورت دی دوی د څه په لټه کې دي محمدی صاحب مونږ تاسو باید په دې شی باندې پوه شو چې هر هغه څوک
چې د خپل همسایه په بهتروالي قوت کې د هغې توان وي، لکه څنګه چې حقدار صاحب ورته اشاره وکوله چې یوازینۍ موضوع هغه د دوی د پروژو ډب کېدل دي، او دویمه موضوع دا ده چې په افغانستان کې د یو قوي نظام له حاکمیت او شتون نه ویره ده، ډار دی. او کله چې بیا لکه دوی همیش په افغانستان کې دغسې نظام غواړي چې هغه باندې کریډیټ دوی واخلي، لکه مخکې وختونو کې فلم سال یعنی تیر تاریخونو مونږ په مخکې پراته دي، دې شواهد شته دي چې د افغانستان په حاکم نظام باندې به پر مثال لکه مخکې وختو کې مې هدف دی کریډیټ بور باندې دوی اخیستلو. اوس هم دوی غواړي چې په افغانستان کې دغسې یو حکومت وجود ولري چې د دوی تر یعنی مستقیما یا غیر مستقیما تر تسلط لاندې وجود ولري. او بله خبره دلته نور موضوعات هم شته دي چې دوی ویره لري، لکه د ډیورین موضوع ده. همدا اوس موږ تاسو ګورو بعضو ولایتو کې څه موضوعات روان دي، پر مثال یعنی دوی یعنی حد اقل نن دا خبره شوې چې حتی پاکستان دا خبره کړې چې یعنی د افغانستان حاکم نظام ته یعنی حتی د لړۍ د نړۍ حوصله لا ختمه ده، یعنی حد زموږ خبرې ده د نړۍ، یعنی دا خبره ټول همدغه معنی ورکوي چې دوی هم غواړي چې په افغانستان کې دغسې یو نظام وجود ولري چې د دوی نه نه قوي وي نه هم د دوی هغه فنډ اخیستل بند شي او د دوی نه د حق غوښتنه ونه او د دوی نه د حق غوښتنه ونه کوي. خو موږ او تاسو باید په یو شي باندې پوه شو چې دوی هم باید په دې باندې پوه شي، په افغانستان کې یو قوي او یعنی قوي نظام، یو د امنیت نه ډک ماحول دا د همسایه ملکونو په فایده باندې دی، بل خصوص د داسې یو ملک لکه هغه پاکستان. په افغانستان کې امنیتي آرامي د پاکستان لپاره یې ګټه تر افغانانو زیاته ده. دوی په هغې باندې پوهېږي، چون لکه وخت چې میلمنو اشاره وکوله په دغه وروستیو کلو کې د پاکستان په اړه باندې په افغانستان کې یو قسم د افکارو یعنی د افکارو او یا هم د ذهنونو تقریبا اختشاش ډیر زیات وجود لري، چون ذهنیتونه د پاکستان په اړه باندې سالم نه دي هیڅ کله. او کله چې پر مثال بیا هلته د هند سره دوی رقابت هم ولري، سیاسي رقابت ولري، او سیاسي رقابت په افغانستان کې پلی کوي، دا نور هم د دوی په زیان باندې تمامېدلی شي. خو موږ او تاسو باید په یو شي باندې پوه شو چې په افغانستان کې که قوي نظام وي او سالم امنیت وي، نه تنها د پر مثال د پاکستان بلکې د ټولو ګاونډیو هیوادونو په نفع باندې تمامېدلی شي، چون دوی هغه ویره چې لري چې دلته به تورستان ځاله پیدا کی یا به ځایګۍ پیدا کی، د هغوی دغه ویره به هم ختمه شي او دغه کوم شک چې لري دا شک به هم ختم شي. خو دوی اصلا دغه کار غاړي نه، د دې خطر باندې نه غاړي، دوی ویره د دې نه لري چې افغانستان به په راتلونکو کلونو کې چیرته همدغسې رواني په یو لوی اسلامي قدرت باندې بدلیږي چې بیا به دوی خپل هغه ملي حاکمیت او یا هم هغه خپل حکومتونه چې دي هغه یو قسم د خطر احساس کوي. امیر زاده صاحب، نړۍ غوښتلې تاسو اول په درې برخو کې تشریح کړلې، څه باید وسي چې ان په رسمیت وپېژندل سو، ان د انزوا څخه راووزو، داخلي او بهرني بودو ته کرا سو؟ که ستاسو اجازه وي زه یو لنډ مکس لرم د پاکستان پر راوتو باندې. مهرباني. موږ متاسفانه طبعا موږ د پاکستان د هیواد نه په دې څلوېښت کالو کې ډېر صدمه ولیدلې، نو بالاخره تر کوم حده پورې زه دا وایم چې باید پاکستانیان سره یو نتیجې ته باید ورسېږو. هغه څه نتیجه باید خبرې وکړو، باید خبرې وکړو. اوس موږ د دې جوګه یو، په رسمیت مو نړۍ نه پېژني، روابط نه لرو، پیسې مو کنګل دي، شتمني مو کنګل. پاکستان سوپر طاقت دی اوس. که څوک غواړي که نه غواړي، دلته یو حکومت حاکم دی. د حکومت د نه شتون نه یو ډېر بد حکومت هم ښه دی، دا سیاسي مقوله ده. هدف مې دا ده چې هم حکومت هم دواړه ملتونو سره باید خبرې وکړي. ډیورنډ موضوع یو کړکېچن مسله ده، دا په خپل ځای سي هم وي، موږ ډېر نور مسایل سره خبرې کولی شو، د اوبو، د سیاست، دغه دواړه خواوې د پښتنو، موږ ډېر مسایل ته باید یو بل ته باید قناعت ورکو او یو توافق ته باید ورسیږو. دغه نفرت چې د دواړو ملتونو ترمنځ، دواړو حکومتونو، هر حکومت سره راځي، پاکستان ورسره ستونزې لري. که دی خپل هم ورسره کومک کوي، بیا هم ورسره په ستونزه کې ګیر کی، نو بلاخره تر کله دا باید، دا مسله باید همدلته باید ختمه کړو. راځم تاسو سوال بله، او جمع بندي به هم داسې دقیقا زه دا وایم چې
دغه څو میاشتې تقریبا یو نیم کال نه شاوخوا تاسې سرپرست حکومت خپل چارې مخته وړي. بعضې کمیانې موجود اوسې، دوی خپل هغه ژمنو د بېلګې په توګه باندې کویل د دوی بهرني پالیسي بیخي یعنی ډېر موافق نه و. ما د سفر بندیز و بیا تر اسلامي امارات چارواکي نه ډېر ښه چانسونه و. متاسفانه همدا اوس هم قانی صاحب موږ هغه ته تلی نیسو، قطر ته دوی هر ورځ تلی سي، هلته ټول سفارتونه فعال دي، دوی سره هره ورځ ګوري. هدف دا په دې کې باید یو کتنه وشي. بل مسله دا ده چې وزارت خارجي په مشرانو باندې باید کتنه وشي چې دوی سره باید یو خوله شي. بل مسله سي او ستونزه بل چیرته هم دی، د امارت مشرتابه باید پرېکړه وکړي، ځکه دغه نور سیاسي مشران چې هر شی کوي، کله سي قندهار ته ځي یو بل چیرته ځي، یو څو پنځه څلور پنځه کسان دي، دوی ویتو کوي. نو څو سي په همدغه حکومت کې همدغه امارت کې چې مشران څو مشران خپله پرېکړه ونه کړي، موږ دنیا سره څنګه سي باید کار وکړو، دا یو مسله. بل مسله سي نور افغانانو سره باید په کوم شکل ډیالوګ پیل کړو، او دریم سي موږ په خپل دلته څنګه سي یو ملي مشروعیت ته زمينه برابر کړو، تر څو دوی پرېکړه ونه کړي هیڅ نتیجې ته نه رسیږو. څه ډول پرېکړه کولی سي دا مشکلات حل کړي؟ مثلا نور کسان په دې هیواد کې حق لري. زه اوس بیا هغه تکراری مثال تکراروم، طالبانو د دې هیواد یو واقعیت دی، څوک مني که نه مني، دلته اوس بلا منازع حاکمیت لري. پنځه ویشت کاله مخکې تقریبا درویشت کاله مخکې شاوخوا ته همداسې د امارت لومړۍ دوره د امریکانو په حضور ختم شو. ټول ول چې طالبان خو پیریان ونه لاړل، ورک شو، ختم شو، ولې واقعیت دا نه و. بلاخره شل کال وروسته راغی، همدلته اوس حاکمیت بلا منازع حاکم دی د هیواد. که مشران د حکومت دا پرېکړه سي هر شی نور ختم سو، همسایګان دوی سره ښه روابط لري، دا صحیح خبره نه ده. موږ باید واقعیتونو سره باید لوبې ونه کړو. واقعیتونه داسې دی چې ته نن حاکم شوې، دا یو واقعیت و، ځکه چې ته بې عزت شوی وې، موږ لخوا، د نورو لخوا، ټول دا ورسره جفا شوی و. او په یو څنګ کې یو لوی کتله چې هغه ډېر سیاسي او نظامي کتله و هیر شو. هدف مې عفو غواړم، تر څو چې ټول د افغانستان سیاسي، قومي، مذهبي واقعیتونو ته کتنه ونه شي، او ورباندې تحمیلي مسایل نه باید جلوګیري ونه کړو، موږ یو ثبات نه رسیږو. بالاخره او آخري خبره په یو مهربانۍ کې چې که غواړو چې نظامونه نور سقوط نه شي، موږ د نظام د سقوط د انقطاع نه باید جلوګیري وکړو. هغه داسې سره ټول کینوسو نور بس دی تر کله. او که بیا په دې فکر یو سې یو لس کاله به امارت وي، یو شل کاله به امارت وي، بیا به بل څوک راځي، نو هغه بیا بېله مسله. نن ته یې سبا بل څوک، ته راسه ما چپه کړه، زه تا چپه کړم، داسې دا چپه کېدل به دوام لري. مننه کور آباد. حقیقت صاحب، د حل لاره څه ده په ټوله کې؟ څه باید وسي چې تر څو پورې په رسمیت وپېژندل سو، نړۍ سره مروابط هم ښه شي، او دا اوس کشالي هم حل سي؟ میرزاده سره په ډېره خبره کې موافق یم. امارت به غېږې پراخې کړي، وسط نظر پیدا کړي، او هم په کور دننه په ډېر موردو نظر وکړي. اخیر صاحب که دا لږ واضح ووایو، اکثریت دوستان وایي چې د کور دننه مسایل باید لومړیتوب ورکړل سي، په کور دننه باید څه وشي؟ اسلامي امارت څه باید وکړي؟ ګورې، په کور دننه ستونزې زیاتې شوې. موږ په پرده کې خبرې نه کوو. د ښځو زده کړه، د ښځو کار، د ښځو حقوق، دا مهمه موضوع ده. په حکومت کې د عام افغانانو ګډون، زه په هیڅ ترتیب په حکومت کې د تیرو ټوپک سنګرانو، د مافیا د غړو، د تیرو حکومت د مفسدینو طرفدار نه یم. خو دا مفسدین، دا مافیا ممکن زر کسه وو، ممکن زر کسه وو. افغانستان، د افغانستان نفوس 2 میلیونه شاوخوا. د بهرنیو چارو وزیر په خپل کلنی راپور کې وویل چې دغه اوس په د تیر نظام 15 لک او 11 زره کسان کار کوي. دا واقعیت ده چې دا په همدې شمېر کې کسان کار کوي. دا هغه کسان دي چې په ټوټو رتبو کې کار کوي، او ټول مقرر شوي دي. حکومت په رهبرۍ کې نشته. د حکومت په رهبرۍ کې باید وي، په وزیرانو کې باید وي. د اوس تاسو په مخامخ سکرین کې ما د رمضان بشردوست عکس وکوته. رمضان بشردوست غوندې اشخاص به په حکومت کې جذب شي.
د ډاکټر فاروق اعظم غوښته کسان به جذب شي مشاور دی په وزارت کې مشاور دی ډاکټر صاحب فاروق اعظم د ډاکټر فاروق اعظم مقام د مشوره د ډیر پورته ده د چا نوم نه اخلم دا کسان چې په دې کابینه کې وزیران دي چې ډیر د ډیرو نه د فاروق اعظم وړتیا کفایت لري ډیر او چې د فاروق اعظم د پر کمپاین کوم دنه نه وایم دغه سي په تاجوګ کې ډیر پوپو کسان شته دي سمه د مخ استاد رستار ترکه راغلی وو هغه په نړیواله کچه قانون پوه دی باید د تیسار شوی وای باید ایسار کړی وای دغه بازارګانو کې تورونه شته دي چې په امارت متهم دي کار کړی ده د امارت لپاره کار کړی ده او مخنیس د ټوپکسنګاران سره وران دي هغه باید حکومت ته راوړاندې شي د همیش باید محقق او عطا او په دې باندې دوستان باندې حساب ونه کړو دا کسان بد راشي د حکومت په رهبرۍ کې ورته ځای ورکړ شي اردو امنیت کورنی چارو وزارت ریاست وزاره امارت دا غونډه د امارت خو په تخنیکی بستونو کې په فنی بستونو کې باید مونږ عام افغانان ته متخصصو کسانو ته د رسواندو کسانو ته ځای ورکړو او دا چې سبا بهرنیان دا راباندې په زور تبې بیندنې په خپل طبیعت سره وکړو دا په کور دننه ستونزې وي د دغه رنګه دغه فرامین چې هره ورځ صادرېږي دا د په دې کې به د حکمت او موجه نه کار واخیستی تدرج نه کار واخیسته شي اسلام په زور باندې راتنه نه کېږي ګورې اندونیزیا هم اسلامي هیواد ده د مثال په توګه اسپانیا هم وه اسپانیا ته اسلام د تورې په زور باندې راغی خو ډېر زر د منځه لاړه په اندونیزیا او بنګزیات اسلام په حکمت او موجه تجارانو وروسته ذهنا د هغه په ذهن کې پچکاري کړې ده تر اوسه پر پاتې دي اندونیزیا د غر تر د عربي هیوادو تر نږدې ده او بنګزیا او اندونیزیا په کوم ځای کې پروت ده اسپانیا کوم ځای کې پروت ده حقاني صاحب د حل لاره څه ده محمدي صاحب د حل لاره دوه بعد لري یو داخلي دی یو بل خارجي دی په داخلي سطح باندې امارت لکه څنګه چې مخکې هم کار کړی لا هم کار کوي خو لا زیات کار ته ضرورت دی چې هغه د ملي وحدت دی تر څو د افغانانو ترمنځ هر هغه افغانان چې پر مثال هغه په یو نوم بل نوم باندې خفه دي او یا هم یو قسم ځان د حکومت نه یا د امارت نه د باندې محسوبوي د هغې راجلبول چون په افغانستان کې هغه حکومت کامیابیدلی شي او استقامت او استقرار یې زیاتېدلی شي چې هغه په هغې کې د هر نظر او هر فکر خواندانو نه حداقل مشوره وغوښتل شي هغې ته په حیثیت باندې قایلېدل او د هغې هغه تجریدي حالت را خپلول بعضې خلک داسې فکر کوي چې یعنی مونږ په دې وطن کې نه حق لرو او نه دا حکومت زموږ دی حتی کله کله بعضې خلک مونږ ته وایي چې ستاسې عمارت دا د دې معنا هم دغه ده چې په دې معنا دوی تجرید شوي دوی خپل ځان ورکې نه احساسوي په دې خبره یعنی یقینا زما ډېره خوا بدېږي بلخصوص نه تنها زما د هر عمارت یعنی د کس چې یو کس مونږ ته خطاب وکړي چې ستاسې عمارت ولې دا خیال ورسره پیدا شوی خو همدغه خیال د پیدا کېدو لاملونه باید اسلامي عمارت له منځه یوسي یوه خبر او بله دویمه خبره دا ده چې اقتصادي پراختیا چون مونږ او تاسو ګورو چې په کوم ملک کې لکه چین غوندې ملک کې که مونږ تاسو مثال ورکړو کله چې دوی تر دغه لوړې قلې یا لوړې څوکې پورې مناره پورې رسېدل دوی زیات په اقتصادي چارو اقتصادي پراختیا باندې دوی وتوانېدل چې د نړۍ سره ځان سیال کړي او په نړۍ باندې ځان ومني دا دوهم شرط دی او دریم شرط دا دی چې د قانون حاکمیت د قانون حاکمیت مونږ او تاسو که وګورو بعضې هغه مجهول کارونه چې هغه تر اوسه پورې د هغې هغه سرنوشت معلوم نه دی د هغې معلومول لکه د قانون اساسي د قانون شتون په افغانستان کې یعنی د اسلامي قانون که په هر مبدا باندې جوړیږي اسلامي داسې نشي کېدلی چې د ټرافیکو لپاره د هم اسلامي قوانین ولري مونږ په دې باندې یعنی د یو زه د یو افغان د یو فرد او د یو طالب العلم په حیث باندې دا خبره کوم چې باید هغه مجهول قوانین چې تر اوسه پورې نه ملت ته معلوم دي او نه موږ ته معلوم دي د هغې معلومول د هغه کارونه دي چې په داخلي سطحه باندې یعنی کېدلی شي لاره د حل ولري او یو بله خبره دا ده چې په بیرونۍ کچه باندې د هغه ملکونو سره چې د اسلامي مرد یعنی تعاملات مخکې هم یا راکړه ورکړه یا راشه درشه یعنی ښه وه د هغې سره د هغې ملکونو نه استفاده کول د هغه ملکونو په وړاندې چې هغه مشکلات جوړوي فشارونه واردوي او یا هم دلته هغه خپل سیاسي جګړې په افغانستان کې مخ باندې وړي لکه پاکستان او هند او روسیا او امریکا یا نور همدغسې پر مثال عربي ملکونه دي لکه سعودي پر مثال سعودي عربستان او همچنان ترکیه ورسره په خوا کې قطر د هغه ملکونه دي چې خپلې هغه سیاسي او اقتصادي جګړې په افغانستان کې
مخ باندې وړي. د دې جګړو مخنیوي یعنې د اسلامي امارت یو دنده او واجبات چې په هر لار باندې چې د دې مخنیوي باید وکړي. کورابات درنو ملمنو له تاسو ټولو یو نړۍ باندې درنو لیدونکو له تاسو هم مننه. د نن شپې تاو دې خبرې مو په همدې ځای پای ته ورسېدې. تر بیا مو په لوی څښتن تلاش پاره.